ده دي ما ندى لك سنت ابو الدرداء رضي الله عنه اشد الغضب اسف ما نيني انتهائي غسكيو او دلت ده فايده ده كيتي مؤمن بغيرتي دي بدا الله بدين بند غيرت كي او په ناروا کار به خفه کیږي. دا خبره زه د ډېر احترام سره کومه چې موږ کې ډېر خلکو نه د ایماني غیرت ختم شوی دی، ولله په دې خپلو سترګو باندې یو کس وینو سګرټ څکي، موږ ورسره ګپ شپ هم لګو، لوګی زموږ په دې مخ هم راووري او موږ ورته ولاړ یو. او دغه شان یو سړی به لګیږي فلم سندرې او دا به اوري، موږ ورسره ولاړ یو. او یو سړی به د الله او د الله د دین او د الله د احکاماتو سپکاوی کوي، موږ مړه به الله ته حواله کړه. هر سړی خپل قبر دی، بچی به زموږ لګیږي، ږیره به زموږ په مخ کې خرئ، موږ وي دا زلمی شوی دی. رور به زموږ په مخ کې لګیږي، ګناهونه کوي، موږ ورته خاندو را خاندو رورو. ښځه به ګناهونه کوي، موږ اوس ښځه څه ورته ووایو؟ او ښځه خو خاوند ته غږ نشي کولی، که هغه هر څه کوي بچو ته څه نه وایي. سبحان الله، چې کله څوک راولګي او زموږ د مور پلار په باره کې غلطه خبره وکړي، یا د ورور خور ښځې باره کې، نو سرش نشو او داسې جګړه او داسې بدې ردې او سپکې سپورې، ولې؟ ځکه چې موږ ته قیمتي ښکاري. هغوی مؤمن د الله په دین باندې دومره خفه کېږي چې دومره دی په مور پلار باندې نه خفه کېږي. او چې څو پورې دې مرتبه کې نه وي که نه، نو پوه شه تا نه ایماني غیرت ختم شوی دی، تا کې نشته ایماني غیرت بیا چې دې مرتبه کې نه وي. چې کله دې د بچي ګناه معمولي ګڼل، ځکه چې بچی دی وطن ایماني غیرت ختم شوی دی. کله چې دې ملګری خیر دی، ملګری دی او خیر دی پیسو والی دی او خیر دی چې دی نو رشته دار دی او دا مې سخر دی او دا مې اوښی دی، دا ماما دی، دا کاکا دی، او دا کیسې دی کولی او د الله د دین لحاظ دی نه کوو، تا کې ایماني غیرت ختم شوی دی. د ایمان دا خون دی، د ایمان دا خون دی ګورې ښه، چې کله ستا د خپل د ایمان سره نه لګي نو ستا به سره نه لګي. د خون دی او الله به د ایمان خون څه کې، دا حدیث کې راغلی دی. او دا بس خلک کوئی چېره د علما دا بیانی چې د ایمان خون یو، داسې ته موږ ونه سکو. د ایمان خون هر چاته الله نه ورکوي، او دا چې چا سکلی د هغوی نه تپوس وکړه. ایمان خون الله سړی سکي که نه، چې کله د ایمان دپاره سخته تیره کړي الله سړی خون سکي. دا زموږ د کوم دینداري چې د سبا روانه په دې کې به ته څه خون وسه کې، د دین څه خون به ته وسه کې، تا کومه توره والې دین دپاره، کومه سختري تېره کړې، کومه قرباني دې ورکړې؟ د بدن قرباني ما ته وښایه، د مال ما ته وښایه، څه قرباني دې ورکړې؟ او بیا راشي سوال دا کې چې ما د ایمان خون هغه نه دی سکلی. عجیبه خبره کې د ایمان خون سړی الله سکي که نه، چې خواهشات ستا یو څه غواړي او ته پې په زور بل سو کې دا سخت تیره کې الله به ته د ایمان خون څه کې. داسې نه څه کلی کېږي د ایمان خون. بچي سره ستا څومره مینه ده ګوره، خو چې له دې بچي نه ته د الله دپاره خفه شې که نه، ته به الله د ایمان خون وسه کې. په ښځې ته څومره مینې، خو چې دې ښځې نه ته کله د الله دپاره خفه شوې که نه، او د الله دپاره ورته غوسه شوې، ته به الله د ایمان خون څه کې. مور پلار باندې څومره مینې، خو په دې مسله کې ته د مور پلار سره ورانه کې چې کومه مسله کې هغوی د دین خلاف دي، او ته ووایي چې ستاسو دا مسله ګورې سیده، اگر که ته زما مور پلار خو دا مسله م غلط ده، ته به الله د ایمان خون څه کې. ته په یو کمپنۍ کې کار کې او د کمپنۍ د مدیر او د مشر په تا باندې یو ناروا کار کول غواړي، او تا هغه ته ووایي زه یې نه کوم، اګر که ما د دې کمپنۍ نه وباسي، ته به الله د ایمان خون وسه کې. د ایمان خون داسې په معمولي دغه نه میلاویږي سړي ته، د ایمان خوند چې دې وسکو ته خو اوچتې مرتبې ته ورسېدې، او د اوچتې مرتبې ته سړی داسې په الله اسانه نه رسي. دا ګوره دا کومه خبره چې ما نن تاسو ته وکړه، دا مې درته ډېره قیمتي خبره وکړه، او که قدر یې د سره وي نو زړه ته یې کوزه کوي. که د ایمان خوند سکل غواړي هله، او چې د ایمان د خوند غم د سره نه وي، نو بیا صحیح ده. بیا زما دا خبره د هغه چا دپاره ده چې څوک د ایمان د مزه وي، یاره زه داسې وسکم چې د ایمان کې څومره مزه وي. لکه یو سړی د شپې په توره تیاره کې ولاړ دی، الله د تاجود کوي، ګران کار دی. دې ټیم کې دې د ایمان خون سکي، او تپوسو کې د هغه کس نه څوک چې د شپې تاجود کوي.
ګرکه دوه سلور رکاته کې ګرکه شپږ رکاته کې ته دې ست پوښې کوې سخونی دې مانزه او د الله ته سره ولاړې اواز په تور ته دې سکون دې ته خون بیان کی اته پروتې بیگم او دې پروتې تم دا ته پوښ کې جیر مغ جره تجوید خون ونه زګو خون بر ته خوب کې الله سکیره تجوید ته سخت تیره کړه پاسې چې ته خون سکی کنه سکی روجا نږدې تیره شو اوس الحمدلله د شپږ شوال د روجي من کې ډېرو خلکو ونیوي او باز دیګیا دي نیسي او ډېرو خوش قسمتو ختمي کړي خون د دې هله سړی سکي چې کړه د عبادت کې د الله دپاره ورننوځي او د عبادت وکړي نو هغه ته پته ولګي چې دې روجي کې څومره خوند دی تږی او خون وله ورکوي وږی او خون وله ورکوي که نه داسې نه وي څومره ملګري پکې تږي شوي دي ستړي شوي دي او بیا ولهم مزه ورکوله نو د عبادت خون به کله سکي د ایمان چې دین دپاره سخت تیره کړي او یو سخت دا ده چې ته د الله دپاره د هغه په دین باندې غیرت وکړي او خپه شي په دې باندې چې څوک د الله نافرماني کوي کاکا انډیوال لی او کاکار شو انډیوالي مې در سره ختمه خپلوانو ته دا ووایه سپا اعلان وکړي چې یاره ګوره د چا د الله سره نه لګي زما ورسره نه لګي ګوره او چې له الله سره لګي زما ورسره لګي اګر کاکا انګریز دی او کاکا انډین دی او کاکا عربی دی او کاکا افریقن دی دی الله دې دا غیرت من کې پیدا کړي خدای کم شوی دی ډېر یعنې خفه نه شي زما دا خبره زه احترام سره کوم کیدای شي تاسو هم پته یا ما دا خبره به صحیح کنه غلطه ده لږ لږ خلک دي چې هغوی ته الله دا غیرت نصیب کړی دی چې هغوی خفه کیږي په دې چې ولې د الله نافرماني کیږي ولې د الله خبره نه منلی کیږي ولې د پیغمبر دا خبره نه منلی کیږي په دې خفه کیږي ته اوس وګوره موسی علیه السلام راغی غضبان اسف الله وایي د غوسې نه ډک و ډک ولې دی غوسې دی شرک وشو او ما ته اوسه دې کې واقعه بیان کړې وه د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله چې هغه یو پیر دی شاګردانو له درس ورکوه نو هغه درس له راغی کېناستو ډېر خفه و نو شاګردانو ورته وایي چې سیچل شوی دی ولې خفه یې یاره بس راتلمه یو چا بانګي لاله و د غیر الله په نوم باندې با خره غلی شو ښه بیا سوال بیا چې راغی خفه و نو بیا ورته شاګردانو ووایي ټولو وایي شیخ صاحب تاسو بیا وایي بس خفه به دي یم چې هغه یې بانګي د غیر الله په نوم نه حلاله و هغه یو کس د خپلې مور سره زینا کړی وو ټولو وایي سبحان الله استغفر الله مور سره زینا نو هغه ورته بیا ووایي وایي دا خبرې مې ستاسو د پوه کولو دپاره وکړي پرون چې ما تاسو وی چې د غیر الله په نوم بانګي حلال کړی تاسو یو کس هم خفه نه شو او دی ورته وایي چې زه دا نه یم چې زینا وړه خبره ده او بیا د مور سره زینا دا خو د غټو ګناهونو غټه ګناه ده خو د هغې نه هم غټه دا ده چې یو سړی د الله سره په عبادت کې شریک جوړ کړي د هغې نه غټه ګناه ده خو تاسو په هغې باندې خفه نه شوئ غیرت د الله د توحید دپاره دا خو به ډېر کم شوی دی اوس زموږ معاشرې ته وګوره زموږ ملک ته به لاړ شو ځه که یو سړی سود کوي نو ډېر خلک به تا ته داسې میلاو شي چې د ده بدي به بیانوي چې دا سړی څه کوي سود کوي دا او دا ښه خبره ده چې معاشره کې له داسې خلک تا ته میلاو شي چې د سود بدي ووایي که یو سړی ږیره خرئ ډېر به تا ته داسې وایي چې ویره ږیره خرئ حرام دي نه په کار تنګ ټکور والا باندې برد وکړي په زینا برد وشي هم دغه سړی په خپله دا نه چې بلې کوي دغه سړی په خپله دربار او درګاه ته ځي او غیر الله ته چغې وایي ښه که په خپله یې کوي هم نه په خپله یې کوي نه خو دا د سره څه ګناه نه ګڼي چې یاره دا خلک تعویزونه یې په غاړه کړي دي یا غیر الله ته چغې وایي یا د قبرونو خاورې سټي یا په قبرونو باندې لاسونه راکاږي د برکت دپاره یا بزرګانو ته سجدې لګي دا ورته هیڅ هم نه ښکاري یعنی توحید باندې غیرت دا ډېر کم شوی دی یعنی خو عامه خبره ده نو عامو کې داسې چې ډېر به ته داسې میلاو شي پکې
دیندارو کی چاګه په دې ګناونو باندې خپکی د شرک نه چالو کم ګناونه خو دې شرک باندې ډېر لږ خلک چې خپکی هغه خلک چې کلک موحدین دي په دې سخت خپکی چې الله سره څوک شریک جوړ کی بلکې دې سره تړي ملو شي چې شرک ترویج کوي نشر کوي او دې ته لارې کولاوي او به زموږ په ملکونو کې دا کیسې د ټولو نه یعنی آسان کار دقه دی چې ته یو ځان له یو خانقاه وته هلته وایي ځان له یو خانقاه جوړه کړه او کښېنه او نږدې ورځو کې چېرته یو بوډا راغلی دی د سیند دی که د بلوچستان دی کوم سیند دی که نه سیند دی راغلی مدینې ته چې ته ګرځي را ګرځي لارې ته ورکه شوې ده او چا ته ویډیو کړې ده عرب هم دې ته وایي ګوره روم تقلید او الله قرآن کې ویلي ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا الله وي مزه په هغه خبره پسې چې تا ته علم نه وي که موږ چېرته به د قرآن او حدیث باندې صحیح عمل وکړو زموږ د ژوند به ټول برابر وي هغه چېرته یو سړي نشر کړی دی او بیا بل عرب نشر کړی بیا بل او بیا عجم او څوک وي د صحابه کرامو د دور نه راغلی دی او څوک وي ابوبکر صدیق په شان دی او څوک وي د عمر بن خطاب په شان دی د الله بندګانو دا ابوبکر صدیق داسې سړی و چې بس ته سپینګیرې دې ولیدو لارې ته ورکه شوې د ابوبکر صدیق ته د عمر بن خطاب دی او په هغه ورځو کې چې د دا ویډیو چې لیده دی دلته و او ورب الکعبه ما سره دا یره وما دا سړی چې پاکستان ته لاړ دی نه به پیر جوړېږي هغه په جو پیر دی ناست دی او له خبرو چل نه ورځي غریب له ګډې بیزې ساتلې پرون یې ګډې بیزې ساتلې نن د خلکو مصیبتونه حل کوي دا زموږ قوم دی او چې پوه کوي نو تا ته وایي دا وابیره پیدا شوې ده دا د اولیاء الله ګستاخ دی نو سید زمنم دغه سړی ښه سړی و او وی به هم ښه سړی خو په دې فتنه کې دې خلکو ور واچو کنه زه ښه سړی دی سپینګیری دی خدمت یې وکړه مال ولا ورکه غریب دی تپوس یو کوي علاج ولا وکړه دا ښکلې خبرې او نه نه لا بولي کې د حکومت کسان هم ور روان دي دم درود لا چې دا خو به لوی برکتي سړی راغلی او هغه نه په مدینه کې لار ورکه شوې ده هغه لار ګوري او لا یو کمنټ کړی وي دی د پخانی زمانی او سړی د الله رالیږلی دی چې وګوري چې دا خلک په هغه زوړ دین پاتې دي او که نه هغه له لار ورکه شوې ده یاره دا عقل اوچت نعمت ده الحمد لله والله دا عقل دا نعمت د مرګ پورې برقرار ساتي په موږ باندې عقل دوه قسمه بدايه کې عقل دوه قسمه یو عام عقل دا لا ډیرو انسانانو ته ورکړی دی بعض داسې لږ دي چې هغه الله د عقل نه محرومه کړی دی یو هغه عقل چې هغې سره بصیرت د دینی د الله خاصو بندګانو ته ورکوي لکه اوس د دې سکي خبره وشوه که نه الله وینه خبرې کوي نه دوی ته هدایت کوي په دې انډیا کې دا بوتان شته کې نشتی او انډیا والا خلک کټ تعلیم یافته خلک دي انتهایی تعلیم یافته د دوی ډاکټر او انجینیر هم دغه بوت ته ناستي استاد څه خیال چې ډاکټر عقل نشتی خو بصیرت نشتی اوس دا سپینګیرې وی دې د پخانی زمانی کس ته راغلی د ګوري چې را خلک په دې دین باندې دی او کنه او زه به بدګماني نه کوم که د هغه نه یې تپوسو کې دی صحیح دین هغه په خپله نه خبره دی موږ څه چې کوي چې دوی به صحیح دین دی او کنه غریب په خپله نه خبر او که ته خبر وې دلیل پیدا دی که په خبر وې د دې قصې اوس نه کولې اوس یې جلته کمی شروع کړې هغه غریب په خپله نه خبر نه الله دې موږ ته بصیرت نصیب کړي خبره مې په توحید باندې د غیرت کوله چې توحید باندې غیرت وکوي په شرک باندې خفه کیږي وګوره موسی علیه السلام